ملګرو ملتونو په افغانستان کې د نوي حکومت له راتګ سره له مرستندویو هیوادونو وغوښتل چې افغان ولس سره باید څه باندې $600 میلیون مرسته وشي. تازه د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچا وایي دغه غوښتنې عملي شوي او د یاد فنډ سلسلنه دوی لاسته ورغلی دی. موږ چې د افغانستان لپاره د څه باندې $600 میلیون بشري مرستو غوښتنه کړې وه، هغه و سلسلنه چمتو شوي او موږ ته رارسېدلی دي. موږ غواړو له بېلابېلو لارو دغه مرستې اړمنو افغانانو ته ورسوو. نظرونه دا دي چې دغه مرستې کولی شي د بېوزلۍ کچې د راکمولو په برخه کې مثبت رول لوبوي، خو د راتلونکي احتمالي بشري ناورین لپاره بسنه نه کوي. اقتصاد پوهان وایي د مرستو د ویش ډول باید داسې وي چې خوراکي توکي لرې پرتو سیمو ته ورسیږي او نقدي مرستې ښارونو ته ځانګړي شي. نقدی مرستې تر ډیره بریده پورې خارونو کې او یا خارونو ته نږدې ساحو کې په نظر کې ونیول شي، ځکه دلته بازارونه شته دی او د ضرورت وړ توکي دوی په اسانۍ سره رانیولی شي او کولی شي هغه توکي چې دوی په ورځني ژوند کې ترې استفاده وکړي له بازارونو څخه راونیسي. بل لور ته ځینې په دې اند دي چې په هغو هیوادونو کې چې یوازې بشري مرستې شوي تر ډیره بېوزله پاتې شوي دي، چې ژوندی مثال افریقایي هیوادونه دي چې له سیزو راهیسې ورسره بشري مرستې کېږي خو په روزګار کې هیڅ ښه والی نه دی راغلی. مهم طرح دا ده چې باید په افغانستان کې د بشري مرستو پر ځای باندې په افغانستان کې مستقیمه یا غیر مستقیمه پانګونه وشي تر څو خلک په خپله د کار په بازار کې برخه واخلي او په خپل په مټ باندې دوی درآمد ترلاسه کړي تر څو شي کول د خپل اقتصاد او بیا په دې په څنګ کې د افغانستان اقتصاد وده پیدا کړي. دغه مرستې داسې مهال افغانستان ته د رسولو لپاره چمتو شوي دي چې ګڼو نړیوالو بنسټونو اندېښنه څرګنده کړي چې د ژمي له رسېدو سره به د افغانستان نیمایي برخه وګړي له سخت بشري ناورین سره مخ شي.